بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره مونږ یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن دی دا سٹارټ کړی وو. په یوزر ډیفاین فنکشن کې په پیرامیټر لیست کې یا په ریټرن ټایپ کې مونږ اوسه پرې چې څومره اگزامپل هم وکتل دام د بیلټین ډیټا ټایپ وکتل. په بیلټین کې ما خیال مطابق باندې تاسو په کورس کې ارے پاس کېدل نشته چې ارے به په یوزر ډیفاین فنکشن کې څرنګه پاس کې، خو که چیرته هم په کار باندې راغلو یا چیرته له مخې له راغلو ما په دغه نیت سره وکړه چې تاسو ته پکې بیا څه مشکل نه وي. کم از کم چې یو ټچ ورته میلاو شوی نو یو نوی شی چې ګوري یخ په نسبت باندې به تاسو ته دا بیا لږ ښه معلومیږي. البته دا کوم سټرکچر چې دی یا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په فنکشن کال په پیرامیټر کې یا موږ ورته سیکنډ ورډ ارګومنټ هم ویلی شو. په ارګومنټ کې یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په فنکشن کې موږ دا پاس کالی شو که نه شو پاس کالی، که پاس کیږي څرنګه پاس کیږي. دویمه خبره ده چې که زه سمپلیفای ورډ کې و دا خبره ایکسپلین کړم. په یو یوزر ډیفاین کې اپریشن موږ په یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کړی شو که نه شو کړی، مختلف قسم اپریشن کې پاسبل دي. بله خبره ده چې کله موږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن کې اپریشن وشي آیا په ریټرن ټایپ کې موږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ لیکلی شو که نه شو لیکلی، نو عام پکې لیکلی شو. دا اگزامپل کې به موږ وکړو. فار ایگزامپل دلته ما یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د سټرکټ په نامه باندې چې نامه مو ولا څه ورکړلو د سټرکچر ټایپ یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ موجود کو ټیسټ، او په دغه ټیسټ کې ما دوه ډیفرنٹ ډیټا ټایپ واخیستل. یو ما پکې انټیجر واخیستو چې پخ کې به مارکس راځي، دویم ما پکې کریکټر واخیستو چې په دغه کې به ګریډ راځي. دا اوس څه شی دا بیلټین ټیسټ په نامه باندې موږ سره ډیټا ټایپ نشته، موږ خپله باندې جوړ کړلو. خو بیا دغه نه بعد زه چې لاندې راشم ډیکلیریشن مې د یوزر ډیفاین فنکشن کړی دی. موږ سره یو فنکشن دی چې دا څه ویلیو نه ریټرن کوي، او دا موږ سره څه شی کوي دا ریزلټ شو کوي د څه شي والا د ټیسټ والا. اوس ټیسټ څه شی دی د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. د ټیسټ کوم کمپوننټ دي د دوه ما ولیکل لسم کې دی شي 15 کې دی شي چې څومره پکې چې دوه ډیفرنٹ ډیټا ټایپ د یوزر ډیفاین په پیرامیټر کې په یو سنگل ویریبل کې پاس شي نو لاس هم پکې پاس کیږي ځکه چې دا بیس جوړ شو دغه لپاره. دلته به زه راشم ما په دغه مین فنکشن کې څه وکړلو د یوزر ډیفاین اوسه پرې به دلته موږ څه کړو بلټن ډیټا ټایپ هم ډیکلیئر کړلو، ارے شولو انټیجر ارے شوله یا کریکټر ارے شوله. دلته ما یو یوزر ډیفاین ویریبل ټیسټ په نامه باندې دلته جوړ کړو. دا څه شی دی دا ډیکلیریشن دی د یوزر د موږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی، او د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د کوم ټایپ ولا د سټرکچر ټایپ ولا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. اوس په دغه کې موږ سره که موږ بره دغه چې کوم سیګنیچر دی سیګنیچر له لاړ شو نو په دغه کې موږ سره یو انټیجر مارکس دی او بل کریکټر څه دی ګریډ دی. نو کله هم چې زه دلته راشم ما څه ولیکلو انټر کا مارکس. اوس دا ما ډاینامیک ولیکلو سټیټیک هم زه دا کړی شم. دا اگزامپل ارته دستی ډیټ کام ارته سټیټیک کومې. نو دلته ما څه وکړلو ما ټي دا ټی څه دی دا د ټیسټ کلاس یو ویریبل دی. په ټیسټ کې دننه ما سره مارک هم شته، مارک واخله چیرته یوسا ټیسټ موږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی، خو په هغه کې انټرنلی یو بل ویریبل دی چې په هغه باندې لیبل مارکس لګېدلی، په هغه کې مارکس انټر کا. دویم څه وشولو انټر کا ګریډ. ګریډ موږ سره څه دا یو یوزر ډیفاین ویریبل دی یا یو بیلټین ویریبل دی په یوزر ډیفاین ویریبل په ټیسټ کې دننه. نو دلته موږ څه وکړلو په ټي کې دننه چې کوم ګریډ لوکیشن دی چې لیبل په ګریډ لګېدلی په هغه کې ګریډ. فار ایگزامپل دلته مو اے ورکړلو ډاینامیکلی، دلته مو څه ورکړلو دلته مو 900 ورکړلو. اوس زه څه زه غواړم چې زه دا چې کومه ډیټا ده دا په یوزر ډیفاین فنکشن په شو ریزلټ یا ډسپلی ریزلټ په هغه باندې شو کړم. نو دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې شو ریزلټ او په هغه کې مې څه پاس کړو دا ټي. په ټي کې ما سره دا مارکس هم شته او ګریډ هم شته. دلته تاسو کتای شو دلته ما څه کړی ما د همدغه ټایپ یو ویریبل جوړ کړی ټیسټ او دلته ما له نامه ورکړی ریزلټ په نامه RES. نو دلته ما څه کړو یو ریزلټ از دلته ما مارکس ولیکلو. اوس دا په دغه بلاک کې خو دا ډیټا ما نه اخ کړی په دغه سنگل ویریبل کې د مین بلاک نه چې دا سنگل موږ سره ویریبل کوم دی د دغه ټایپ څه ټیسټ دی هغه بلاک نه پکې ډیټا راغله دلته مارکس هم پرینټ شول او ګریډ هم پرینټ شي. فار ایگزامپل کمپایل مکړله که څه ایرر پکې وای ایرر به وخاله وای ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد به زرن کم ما ته چې مارکس انټر کا فار ایگزامپل 900 او بیا مو ول شیر کړو ا انټر مکړلو دلته تاسو کتای شو د ریزلټ یا یو ریزلټ او دلته مارکس ورکړلو دلته شیر کړو ګریډ ورکړو. په مین فنکشن کې په یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ موږ سره په ریزلټ ویریبل کې دا ډیټا موږ انټر کړله پاسم کړه یوزر ډیفاین فنکشن ته په یوزر ډیفاین فنکشن کې موږ د پرینټ سټیټمنټ په تھرو یا سی آوټ سټیټمنټ په تھرو باندې دا ډسپلی کړله.
نو دا موږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په پیرامیټر کې د فنکشن یا په ارګومنټ کې د فنکشن څرنګه پاس کیږي، بیا په ډیفینیشن بلاک کې څرنګه کیچ کیږي، بیا دغه مختلف قسم چې کوم ممبرز دي دغه ویریبل موږ څرنګه اکسس کوو. ډاټ اپریټر موږ سره څه شي لپاره استعمالیږي، دا د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کې د نه انټرنل چې کوم ممبرز وي دغه ممبر د اکسس کېدو لپاره. لکه په دغه آر ای اس د موږ سره یو کاپي جوړه شوی څه شي لپاره، هغه ویریبل لپاره چې کوم یو ځنه پاس شوی دی، او په هغه کې به همدا دواړه ویریبل هم راغلي، مارکس هم پکې راغلی، ګریډ هم پکې راغلی، نو دا موږ اکسس کړلو. خدغه نه پاس د اخرانه اگزامپل کو، بیا به دا فنکشن په دغه ځای باندې سټاپ کو. فی الحال موږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ واخیستو پاپ په نامه باندې، دا موږ سره ډیفاین شوی دی د څه شي لپاره، د پاپولیشن لپاره. فار ایگزامپل ما څه شی وکړو، یو پاپولیشن. اوس پاپولیشن د مختلفو ملکونو به مختلف پاپولیشن وي، نو دلته به دغه کې به ما سره څه شی راسي، په دغه کې به راسي د کنټري نیم، دا کې به ما سره زه به مطلب پرسټیټیکلی یا ډاینامیکلی د یو کنټري نیم ورکم، او دلته به څه شی ورکم، زه به د یو کنټري پاپولیشن ورکم. مطلب په دغه پاپ اوس که ته خیال وکړي په دغه فنکشن پاپ کې یا په دغه ویریبل په دغه کوم سټرک دی په دغه او په دغه کې ډیفرنٹ دی، دا ما په کیپیټل ورډ سره لیکلی، دا ما په ډیفرنٹ په سمال کیس یې ډیفرنٹ دي، ښکاري یو قسم. که دام کیپیټل وای نو دغه به ماله ایرر راکلی، ځکه کنفلیکټ په وای پکې چې دا اوس موږ سره کوم ویریبل دی او کوم یوزر ډیفاین ویریبل دی، کوم بلټین دی، دا اوس حالان کې بلټین دی، او بل د دغه سټرکچر ډیفرنٹ دی، دغه چې کوم کیس دی دا ډیفرنٹ دی، دا سمال کیس دی، او دا موږ سره چې کوم پراپر کیس دی په پراپر کیس کې راغلی دی. خدا کې به ما سره اوس دلته ما څه وکړو، دا ډیکلیریشن ما وایند اپ کړو په څه شي باندې، په سیمی کولن باندې. بیا مې یو فنکشن ولیکلو، جنرلایز ما ولا فنک نامه ورکړله، اني تاسو ولا ورکالی شو. اوس دغه یوزر ډیفاین فنکشن چې کوم هغه دی، که مثال په تور باندې تاسو ولا مینینګ فول ورکوو، نو دلته به زه څه وکړم، ډسپلی انډرسکور پی او پی پاپولیشن، او دلته انډرسکور میکس، دا د فنکشن چې شوله نامه شوله. زه به دا چینج کړم په لاندې ځایو کې، دلته به هم زه دا چینج کړم، مینینګ فول نامه به ولا چینج کړله، جنرلایز نه ما څه کړلو، مینینګ فول نامه مې ولا ویر کړله. زه به راشم دغه مین بلاک له، په دغه کې ما څه وکړو، په مین فنکشن کې دننه چې دا کوم یوزر ډیفاین د پاپ په نامه باندې، د پاپولیشن په نامه باندې ما کوم ویریبل جوړ کړی دی، نو هغه ویریبل ما دلته څه وکړلو، دوه آبجیکټ جوړ کړي، دوه ویریبل ما ډیکلیئر کړل. ګوره دا څه دی، د موږ سره ډیکلیریشن دی د یوزر ډیفاین یو ډیټا ټایپ چې نامه یې څه شی پاپ چې ریپرزینټ کوي موږ سره څه شی پاپولیشن، هغه لپاره مې ابریویټډ نامه لیکلی، اوږده نه. خو بیا دلته څه شی انټر که نامه او پاپولیشن په څه شي کې، پاپولیشن به په میلیون کې وي. دلته مو دا سپوز کوو موږ ایگزیکټ فیګر سره نه چې زه اوس یو نمبر ورکم، تاسو سوچونه په شروع کو چې دا به رښتیا دومره پاپولیشن یو که نه، صرف موږ پکې آیډیا ګورو. دلته ما څه وکړلو، لیټ چې په پیله کې ما پاکستان ورکړلو 1.5 لیټ چې دغه پاپولیشن دی، په دویم کې ما چاینا ورکړلو 116.23 لیټ دغه پاپولیشن دی. بیا زه څه کوم، دلته مو یو فنکشن کال کړو چې ډسپلی پاپس میکس، مطلب په A او په B کې چې کوم میکزیمم پاپولیشن دی ډسپلی کا. دغه بلاک لا راغلو، دواړه چې کوم ما سره ویریبل دي، دغه کې ما سره د پاکستان هغه راغلو، دلته شي راغلو، دلته چاینا راغلو. خو د کنټري وذ مور پاپولیشن دلته به چې شي کې کمپیر به کی، که په ایکس کې چې کومه ویلی پاپولیشن ولا دا ګریټر وي، نو دا پیله ولیکه ورنه دا سیکنډ ولیکه. ګوره اول ما د ایکس ولا ایکس پیله دی که نه، او دا په سیټ شی دا دویم دی. اوس یې ګوره دلته کمپایل یې کوي، کمپایل مې کړلو، که څه ایرر پکې وي خو وبې ښیي، نشته پکې، رن مې کړلو، ما ته چې نیم انټر که ما څه انټر کړلو، پاکستان فور ایگزامپل 1.15 دا موږ سره آبادي شو، انټر مې کړلو، چې بیا انټر که نه زه به څه کوم، چاینا مې انټر کړلو، فور ایگزامپل دلته مې څه وکړلو، دا مې د چاینا والا انټر کړله، انټر مې کړله، نو دلته تاسو کتای شو چې د کنټري وذ مور پاپولیشن نیم یې څه چاینا، ورسره یې پاپولیشن هم ورکړی دی. نه یې صرف ډیټا پاس کړله، موږ صرف ډیټا نه بلکې دلته موږ په کمپیریزن وکړو، پروسیسنګ هم په وکړو، په کوم ځای کې، په یو یوزر ډیفاین فنکشن کې، په څه شي باندې، په یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ باندې، یخ په بیس چې کوم ریزلټ راغلو نو موږ څه کړلو، ډسپلی کړلو. نو دا موږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ چې کوم سټرکچر وي دا موږ څرنګه پاس کوو، نو موږ څه کړلو. خو دا اوندا سیم پروګرام که تاسو وغواړو چې مثال دا زه ریټرن کړم، نو دلته ولا زه به څه جوړ کړم،
یو لوکل ویریبل به ولا جوړ کوم او لوکل ویریبل به زه په څه شي کې په هغه کې به سیو کوم سیو به کوم دغه ځنه به ریټرن کوم ما انفارمیشن زه په موږ کې بیرته پرینټ کړی شم چې کوم ځای نقل شوی دی نو دا د فنکشن ریلیټډ ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به موږ